دا مونږه راغلی یو د پاکستان چوک نه مخکې چې کوم ځای کې هغه بابا دی هغه ځای تاسو ته ښیو چې هغه ګلاب جامن یې داسې هوټل هم شته هوټل هم ډېرې دي او د خوراک ټول سیستم دلته هر څه موجود دي خو راځئ مونږ ویو چې کوم هغه تاسو ته ګاجر و الوا چې هغه ولي اوچت هغه به اوس وګورئ نږدې نه ښه او ورسره ورسره خواته د بابا قلفی هم دلته ده دا چې کوم دی نو مشهور د مردان بابا قلفی چې ورته وایي دا هم دلته دی د دې سره بالکل تاسو ته زخیمه ته راشه وګوره لږ بابا ته ونیسه چې دا سټای لوکي که څنګه کوي ګوره د بابا خواته ډېر رش دی ماشاءالله او وګوره ښه چې کوم بابا هغه ګلاب جامن یې ولي هغه به زه تاسو ته ښیمه دا هغه بابا دی تاسو لیدی شئ چې ښه په درس سره دا وګوره داسې لګیا دی بالکل خطا کېږي تی نه ماشاءالله دا وګوره او پلیټ ګوره ورته ښه ګوره ورته دا ډېر یو کمال دی که نه کمال ویډیو کوي ګوره ورته ښه بابا لګیا دی ماشاءالله او د ګازرو د حلوا هم ډېر ټیټ مشهور بابا دی بابا الحمدلله ښه دباو لګیا دی مونږ به هم کوشش وکړو چې یو پلیټ دوه ته وخورو د خیره سره نو دغه د حلوا ته یې صحیح دی که نه بس د ده دا ویډیو ډېر وایرل شوی د بابا دا وګوره ښه ډېر رش دی مصروفه دي ډېر رش السلام علیکم وعلیکم السلام دا هو ماشاءالله د مردان فیمس دی کوه والا دی اور گازر حلوا دی گازر دی آؤٹ کلاس اور دی آؤٹ سٹینڈرڈ دی او تاسو واغستل کنه تاسو ځان لا کو کلو واشل کور دا بارا او دا کور ولم مشمول موسم بهترین دی او دا بخورا کو انشاء الله دا موټر سایکل ته دا غا چولی دی او کدل ته مو خوړ او کور ته موڑی نو بس ماشاءالله ماشاءالله الله دې خسا آمین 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 موست ویلکم نزدې دا وګوره نزدې نه څونه ګرم او څونه دباو کار لګیا دی ماشاءالله بس دا هغه بابا دی چې صبر وکړه بابا ته ګوره ښه دباو کې لګیا دی ماشاءالله او پیرا دا به بیا سلو موشن کې ګوره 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 ګوره